بیا سورة حامیم سجده وګور شل آیات وګور الله وی حتی اذا ما جاؤوها حتی اذا ما جاؤوها دردائی سے حالا دردائی وقتا اذا ما جاؤوها کلچ دی راسی ها دا میدان تا دا موقف تا د حساب چې راسي هغه ځای ته د حساب راسي د الله په حضور کې ولاړ الله به پوښتنه ځینې وکړي دا په یاد ولري یا سورة مؤمن وګورئ 2 ورځې پر شا ولاړ سي بیان به مې پر لپوري سورة المؤمن 2 ورځې پر شا ولاړ سي درو اویایم آیات وګور الله وی ثم قیل لهم اینما کنتم تشرکون ثم قیل لهم بیا بویل سی دوی لرا اینما کنتم تشرکون من الله سسو هاغا نیازولی هاغا لوولی هغه اولیاء هغه فرعون هغه سیدان کم کنتم تشرکون چې واسطاسو شرکامي جوړول د الله سره من دون الله سوا د الله سره تی ول هؤلاء شفاعنا عند الله تی دا ویل چې بیا هم موږ ګناهګاره بندګانې در موږ پورې ښه دي او دا مې ویل خاص کر د بلیویانو عقیده ده چې الله زموږ دا اوري نه د ده دا ردوي نه دی به ووایي قالو ضلوا عنا او ورک سو د موږ څخه اوس نه پیدا کېږي اصلي وجه دا ده چې بل لم نکن ندعو من قبل شیئا لکه سورة انعام کې هم درواغ وایي چې ما کنا مشرکین دلته هم درواغ وایي چې بل لم نکونو ورک نه دي اصل کې لم نکونو نو موږ ندعو چې موږ رابلل من قبلو پخوا شیئا هیڅ ته موږ آواز نه دی کولی ما کنا مشرکین کذالک یذل الله الکافرین همدا رقم الله د حجت د دلیل ورکوي کافران لکه دا کافران چې ورک په دنیا کې هم توفیق د حجت نه ورکي آخرت کې هم توفیق د حجت نه ورکي هیڅ مبتدی هیڅ مشرک به پیدا نه کې چې هغه ستا سرپرباز کې تا ته صحیح حجت پیش کی صحیح دلیل پیش کی د قرآن آیات درته پیش کی او د خپل د بدعت او د شرک عقیده په قرآن په سنت ثابت پیش وي کذالک یذل الله الکافر بس په دې به ثابت کې دا دون خلک زموږ پلار نیکه دا خلک څه کوي تا هغه کوه دا دلیل نه دی نو دلته الله وایي چې راسي شهد علیهم دی خو وایي چې بل لم نکن ندعو من قبل شیئا هیڅ کله موږ هیڅ چیت آواز نه دی کړی نو الله به څه وکړي مهر به پر خوله ور ولګوي خوله به بنده شي شهد علیهم گواهی به وکړي پر دوی باندې سمعوهم د دوی غوږونه و ابصارهم د دوی سترګې هغه د دوی غوږونه د دوی سترګې به پر دوی باندې شاهدي وکړي و جلودهم هغه د دوی پوستونه دا سرمن نه ده د انسان پر بدن چې چار چاپېره راوښتي موږ یې پوست بولو دغه به ګواهي پر وکړي ابن قتیبه معنا کوي چې وجلودهم وایي دا کنایه ده د فرجوس دا خپل فرج به
گواهی پر وکړي چې دا حلال استعمال کړی دي یا حرام استعمال کړی دي، نکاح کې استعمال کړی دي، صفا کې استعمال کړی دي. ابن قتیبه دا معنا کوي. یا دا جلود ظاهره مراد دا ظاهره پوست. وجلودهم بما كانوا يعملون وقالوا لجلودهم، دی په دا وخت کې ووایي خپلو پوستو ته لما شهدتم علینا، تاسو ولې گواهي وکړه پر موږ باندې. وایي خو ته را سره سوځه، دی خو نه دی چې زه سوځم ته به چا وي. غوږ، سترګې، لاس، پښې، پوسته خو ته هم را سره سوځې. ته د شهیدي ولې کوې؟ دغه شهیدي د خپله ځانه ده، د خپله جنسه، د خپله جزه شهیدي ده. دې څنګه انسان نشي پټېدی، د هر چا څه به پټ شي. د ده په خیال د الله څه به هم پټ شي، خو د الله څوک نشي پټېدلی. خو دی وایي زه هم پټ یم، الله څه به چیرې پټ شي. په کومه خوله چې ناروا یې وایي او په کوم لاس چې غلاوې کوي، په کومه پښو چې ناروا لځي، د هغه څه پټېدی شي. لما شهدتم علینا، ولې ته یې ګواهي وکړه پر موږ باندې. دغه لاسونه پښې بیا ووایي چې انطقنا الله، انطقنا الله، خبرې وکړې په موږ سره الله، الذي انطق كل شيء، هغه ذات چې هغه خبرې کړي دي په هر شي سره. وهو خلقکم اول مره، هغه ذات چې هغه تاسو اول پیدا کړي است. دا د قیامت مواقف نه دي، دا بدل بدل جلا جلا حالات چې زوځي کې یو حالات دي، ګړی بعد بل حالات دي، بیا بل حالات. څه چې قرآن او سنت ذکر کړي دي، څنګه ذکر کړي، دغه ټول دغه کېږي لکه دا قرآن چې ویلي دي. په کیفیت یې موږ نه پوهېږو. سړی دا سوال نشي کولی چې د دوی پر خولو باندې مهر ولګېدی، دا خبرې بیا دی په چیش کې. خو دلته بیا دا د پوستو ته وایي چې ته شهیدي ولې ادا کوې. دا په اعتبار د هغه موقف دی، یو ځای کې اقرار کوي، بل ځای کې انکار کوي، یو ځای کې خبرې کولی شي، بل ځای کې نشي کولی. ځایونه موقع چې دي هغه بدلې بدلې دي، جلا جلا موقع دي. او الله وایي اوس په دنیا کې خلکو ته الله تنبیه ورکوي. وما كنتم تستترون ان يشهد عليكم، نه یاست تاسو پټېدونکي ان د دې څخه چې پټ شئ د دې څخه. یشهد ډېر پام کوئ، د داس الله وایي نه سې پټېدی. ان یشهد علیکم، چې ګواهي وکړي پر تاسو باندې. سمعکم ولا ابصارکم، د دې څخه چې پر تا باندې ستا غوږ شاهدي، نه سې پټېدی. ولا ابصارکم، د شاهدۍ څه ستاسو د سترګو، ولا جلودکم، نه ستاسو د پوستو. د دې د ګواهي څه نه سي پټېدی. دا به په قیامت کې ګواهي کوي، ځکه چې الله وایي یقول الاشهاد. دا اوس څو قسمه سو؟ 3 قسمه سو. کرام کاتبین، انبیا او اندامونه، دا د انسانانو. سورتی مومن وګورئ، هلته هم دغه وایي. شهادت خبرې دي. د مؤمن امداد الله وایي زه دې دنیا کې هم کوم. 51 آیات وګور. دا د شاهدانو د ثبوت دپاره سورة مؤمن وګور. الله وایي انا لننصر رسلنا، یقینا الله وایي موږ امداد کوو د خپلو رسولانو. والذین آمنوا فی الحیات الدنیا، دا هغه کسانو چې د ایمان راوړی دی، که رسولان دي که د رسولانو اتباع دي، پیروکار دي، د هغو الله وایي زه امداد کوم په دې دنیا کې. و یوم یقوم الاشهاد، کله چې بیا ودرېږي ګواهان. دا دای ورځ ده، دا د شهیدۍ ورځ چې پر انسان باندې شهادتونه پیښ شي. بیا دا دای ورځ ده چې یوم لا ینفع الظالمین معذرتهم،
بیا ظالم انسان ته د ده عذر هیڅ فایده نه رسي. ولهم اللعنة دوی دپاره لعنت دی، ولهم سوء الدار د دوی دپاره بد کور د آخرت دی چې هغه جهنم دی. دا دی ورځ